وستنیم د دوه قادر چې سولې وکي مرد سولې په ارمان یو زمونږه کګان د سولې په ارمان باندې کلی دي زمونږ ورونه کلی دي ټول د سولې په ارمان باندې کلی دي دا بس خدای پاک را کړو خدای راسه واسي شپه کړی د لوده یغه د ملت فساد د لوده په داسې ته نه د لوده چې بابا به چی شخوري یا به ادي چی شخوري په داسې ته د لوده چې زو یو شهر ته یو چاته عسكر ته یا پوهشته یا رایت ته خدمت وکم خو مطلب زه غواړم چې مطلب امن راسي سوله وسي دا ورونه کاغه یو طرف دی که بل طرف دی چې دا پر قرار شي خیر خیریت چې دا زما یو زوی هیڅ خبره نه ده خدای را کړی وي بس وایخستی بیا هم قرباني دی در دی پورې مطلب هیڅ خبره نه ده زه سوله غواړم